دا څومره دا د الله سره خبرې دي. دی وجنا د اسراء معراج واقعې کې کم د مون ذکر چي ده، بعض خلک دا خبرې ډېری کوي ویره په بنی اسرائیل باندې 50 منځونه فرض وو. 50 منځونه فرض دا دروغ دي، خلکو اسې د ځان نه ده حقیقت نه دی خبر. داسې نه وه 50 منځونه نه وو، په هغو باندې 4 منځونه وو. ماسخوتن منځ د هغو دپاره نه و، دا خو یو عزت دی د دې امت، د دې امت شرافت، د دې امت عزت په دې کې ده چې الله رب العالمین ولا یو اضافه وخت ورکو چې 4 ټیمه زما تاسو ته اجازه ده. په دې ټیمونو کې مثلا یو غټ شخصیت دی، د الله رب العالمین سره مثالونه نه وي ورکول پکار، دا صرف د پوه کولو دپاره. لیسا کمثله شی وهو سمیع البصیر، خو د پوهې دپاره. یو کس ډېر زیات مثلا اوچت کس وي، او هغه چاته وایي چې یاره صرف 2 ټیمه ماله ته راتلی شي ملاقات له، نور ما سره ټیم نه وي. بل کس دی هغې ته وایي چې ته 3 ټیمه راتلی شي، او یو کس هغې ته وایي چې رګه ته 15 ټیمه راتلی شي. بل کس دی هغې ته وایي چې یاره ته کم وخت کې چې ته راځې. الله رب العالمین خپل بندګانو له 15 ټیمه دا ملاقات ټیم ور دې 15 ټیمه کې تا باندې لازمه ده چې ته به راځې. نور چې په کم وخت کې ته خپل عبادت کې نفلی منځونه، هغه جدا ملاقاتونه دي، خو دا 15 ټیمه په تا باندې لازم، په تا باندې فرض. نو 3-4 ټیمه بنی اسرائیل او دا 15 الله رب العالمین دې امت خاصیت دی چې دوی له دا ماسخوتن منځ ټیم، هغه د دې امت یو خاصه ده چې 15 منځونه پې الله رب العالمین په دې امت فرض کړي. ثواب یې د 50 منځونه 15، او دا مونږ او تاسو بیا نه شو کولی. څومره راباندې ګرانې، دا د منافقت علامه ده. مونځ چې په چا باندې ګران شو، دا د دې په زړه کې نفاق بیماری ده.